د دې ایج 19 سال ایج مدرسې نه واپس لوک ورسره دی دا کار کړی دا چې بیا موږ میډیکل دپاره ولېږله او بیا د دې موږ دلته کې چې دا کوم نامینیټ ملزمانو مونږ کوشش وکړو په تقریبا په 15-16 غنټو کې مونږ دا ټول اریسټ کړو. په نوښار امانګړ کې څو ورځې پهله یو واقعه راپېښه شوې وه چې د مدرسې یو سټوډنټ 19 کاله هغې چې کوم دی کور ته روان و د مدرسې نه پس او هغې سره یې زیادتي شوې ده. دغې حوالې سره نن مونږ د ازاخیل تاڼې ایس ایچ او چې کوم دی هغې سره موجود یو هغې سره به خبره کوو چې دا ماشومه څوک وه د دې عمر څومره او دا ملزمان څنګه ګرفتار شوي دي. جی دا راته وایي دا ماشومه څوک وه څومره عمر دی د دې او څنګه دا ملزمان تاسو ویل کېږي چې 4 غنټو کې تاسو ګرفتار کړي؟ بالکل جی دا مونږ ته په 16 تاریخ باندې دا رپورټ وشولو چې د ماشوم راغه خپل والدې سره او تر سره مونږ ته دا رپورټ وکړو چې دې 15 ملزمانو ما سره زه مدرسې نه واپس تلم او مونږ سره دا ریپ کړی دی. هغې مونږ رپورټ واغوښتلو اف آی آر هم ورکولو کې مونږ دا میډیکل دپاره ولېږله. دا ماشومه چې دا د دې امانګړ دا د دې ایج هم د دې پیدایشي او رهایشي دي چې د دې ایج 19 سال ایج مدرسې نه واپس تلو کې ورسره دی دا کار کړی دا چې بیا مونږ میډیکل دپاره ولېږله او میډیکل کې مونږ میډیکل ته ولېږله. بیا د دې مونږ دلته کې چې دا کوم نامینیټ ملزمانو مونږ کوشش وکړو په تقریبا په 15-16 غنټو کې مونږ دا ټول اریسټ کړو. ښه جي بل دې کې دا ویل کېږي چې د کومه چې ماشومه ده افیکټډ ماشومه ده د مدرسې طالب علمه د دې باندې فیملي باندې ډېر زیات پریشر دی نو آیا دې کې څه صداقت شته یا نشته دی؟ یاره جي داسې خو مونږ ته خبره نه ده راغلې ځکه چې مونږ دوی سره په انټچ یو رابطه کې یو چې ته څه مسله یا څه دغې مونږ ته تپوس کوو او بل دا داسې ده چې د پښتو معاشره ده کېدای شي که هغوی پرې جرګه کړي یا دغه نو د هغې څه نشو ویلی خو داسې بای فورس یا هغوی تریټ کول یا هغوی ته داسې څه دمکي ورکول داسې څه هېڅ خبره نشته دی. بالکل جی ایس ایچ او صاحب دا خبرو کوي چې په 4 غنټو کې بالکل دا یو ښه اقدام و په 4 غنټو کې ملزمان ګرفتار شوي دي. ثاقب الرحمان TNN نیوز نوښار.